نظم درته ما دغه لایو ټیک ټاکیانو ته ډالې چې په پښتنو کې پیدا شوي بړواګان یادوم لر دي که د بره د لګان یادوم زه درته د هند خبره نه کوم د خپل مسلمانان یادوم بخنه غواړم وای که ګیم دې بیلو یا به درته خور ګړوم یا به راته خور ګړې یا به درله لور درکم یا به راته مور ګړې سترګې مې شلېدلې خاندان به دې په زور ګړې یارانو ټولو رانه باګه وکړه صرف په اوږو مې په رشته پاتې شوه او د غربت چپو وهلې یم یو د خدای سمې رشته پاتې شوه ډېره زیاته مننه ده دغه ناستو د دې وروستو مشرانو په ډېرو خبرو عادت نه یم نو بخنه غواړم بعضې کسان دي زما په شعر تنقید کوي مشران ناست دي نو بالکل په حقه دي زه شاعر نه یم د شاعرانو سره کېنو پاسو صرف او شعر ډېر زیات کمزور دی وایي که ته سړی نه شوې نو بیا ووایا ښه نو د شویب خو لږ شعرونه واوره د قافیه او ردیف د کور روان شي زما خیالونه دریابونه واوره نو خیال مې واورې خیال مې ګزاره کوي چې دغه حالات دي غږې مې سله هر څه برباد دي غږې مې سله او جنګ خو دې ځیله راورسوو ټول د زکات دي غږې مې سله او یو نظم درته وایم دغه لایو ټیک ټاکیانو ته درې ډالې چې دم دی که مفتي دی ملا دی که امی دی دم دی که مفتي دی ملا دی که امی زما ټپه زما غزل زما د قول واوري غوږ کې دی لر او بر دی ټول واوري دا منمه چې ډالرې میلاویږي خو عزت پکې ختمیږي ډمان پکې ګډیږي د چا په نصیحتونو څوک ولې نه پوهیږي څوک څه خبر دی په وړه سلیمات سره روان دي او خبر شوی هم د سرونو نه مازغه روان دي د کوپر په کردار کې انګریزانو نه پاخه روان دي خلاص شو د ایمان اخرت ته پښتانه روان دي دومره خوبی او خامینې خو مشکل لکه په چا کې وي ښه مستې او غلطیانې د ادم بچي تا کې وي خبرې مې ښې سختې د خوشحاتو نه به پاکې وي په پښتنو کې پیدا شوي بړواګان یادوم لر دي که د بره د لګان یادوم زه درته د هند خبره نه کوم د خپل مسلمانان یادوم بخنه غواړم وای که ګیم دې بیلو یا به درته خور ګړوم یا به راته خور ګړې یا به درله لور درکم یا به راته مور ګړې سترګې مې شلېدلې خاندان به دې په زور ګړې هی بیمانه ته د خپل قیمته نه یې خبر تار تار دې که د خور د عزته نه یې خبر سر په سجده شه ورته خره ته د مور نعمته نه یې خبر د هغه مور ده چې به سخته په تاراله دې به سان اخیسته د هغه مور ده چا د مرګ ذکر دې کلی به خندان اخیسته د هغه مور ده د جنت یو ټوکړه وه خو چا نه اخیسته نو اوس ته وایه چې ته ښه یې که خر به درنه ښه وي د جنت سودا دې بیله زناور به درنه ښه وي دا منم په خېټه مور چې خو نهر به درنه ښه وي نور مې تا کې څه کار نشته خو ایمان دنه روان دی د بیمانه سړي زوی ښه ارزان دنه روان دی په ظاهره ګټه ښکاري پټ تاوان دنه روان دی لږ د ځانه ځان خبر که چې ته څومره قیمتي اورنګڼو حدیثونو کې ته غوره امتي ستا د پاره به قهر ته مخامخ شي ته د داسې یو نبي هی ستا کردار او د نبي دا دومره مینه زما توبه توبه چغې د جنت او دوی دي نه کله څه وینه زما توبه توبه زه کاپیره په زړه توره په خوله سپینه زما توبه توبه بس قصه درته لنډومه دا دی واله نور مازغه در باندې نه خورم کلي واله بدقسمته را روانو د تیارو نه ځان خبر که د جنت او جهنم د قبر شپو نه ځان خبر که خور ته خور مور ته مور و رشتو نه ځان خبر که ته څه خبر یو که نه زما مورې بچو د عزت څه لوبې وکې او ته کورې شوی بوی بغیر له خدایه که بل چاته سجیده جایز وی دا سر به پروت ستا په پښو کې مورې مننه